د نن موضوع مده له ولسوالۍ نه وروسته ولایتونه یو په بل پسې فتح کیږي. د دې فتحو راز په څه کې ده؟ دغه مو موضوع ده. هغه امریکا د بی پنځه دو تر وزرو لاندې مست قمندانان، مارشالان، بدماشان چې غورځېدل به، کله به یې په یو خوا طرف کړل، کله به یې په بل خوا طرف کړل، کله به یې د ټول افغانستان کې د طالب د ورکولو خبرې کولې، چا به څه ویلې. نو زه نن هغه طالب جان ته چې د دوی د امریکا د دوه پنځوسو هیوادونو مارشال نه پرتوګ وویسته، دریشی تی وویستله، ده ته به نوی لقب ګورو، ځکه یو طالب چې د یو مارشال نه پرتوګ د هغه په کور کې باسي، نو طبعا به له هغه نه به بیا لویه رتبه اخلي، دا به چیف مارشال وي. نو هغه طالب ته هم تبریکي وایو. او دغه د واورو پړانګان مونږ په 2001 کې درته ویلي وو، بار بار مو درته ویلي چې مونږ او دوی سره پوهیږو، مونږ او دوی سره پوهیږو، خو دوی به نه منله. څوک به د ارګ د سیمټینو دیوالو له شاره غورځېده، څوک به له خپل محل نه راغورځېده، چا به وروره له اروپا او له امریکا نه راوغورځېده چې طالب پنجاپای ده، طالب دا ده، او مونږ 50,000 کمانډویان لرو، 100,000 فوج لرو، پولیس لرو، دا لرو، هغه لرو. هغه بې سامانه دفاع وزیر خو بیخي ورک ده، هغه چې ویلې سر یې وهو سنګر یې نیسو، راسه ورته زویه چې طالب دې بیخ ووهه، سنګر یې درنه ونیوه. ته د دفاع وزیر د مارشال نه دې په کور کې پرتوګ وویسته. دغه د واورو پړانګانو ته بیا وایو چې اوس هم درسره وخت ده، له جوش نه نه، له هوش نه کار واخلئ. هر وخت چې تاسو جلسې راغوښتي دي، نتیجه یې دا شوه چې طالبانو درنه یو سیمې نیولې، ولسوالۍ درنه نیولې. نه پوهېږم چې ستا که نه دې ته نه. پاڼه مې اخېستل ده نه. چیف مارشالان، دغه چیف مارشالان او دا د دوی قمندانان د خلکو نه سرونه وهه، د چا نه پښې وهه، د چا نه لاسونه وهه. دا مارشالان خو هغه زندانیانو ته نران وو چې ټوپک یې ورته کېښودل، تسلیم شول، جنګ یې نه کوه. دوی ورسره وعده کړې وه چې مونږ به لار درکوو، لاړ شئ خپلو منطقو ته. د غدر په نتیجه کې غیر مسلح طالبان ونیول، په کانټینرونو کې ځای کړه. په دې باندې هله چې دوستم باتور ده، دوستم هر وخت په غدر کې نوم لري، هغه که د نجیب له حکومت سره و، که د مجاهدینو سره و، که له طالبانو سره و. دا غدار چې نن کور ته طالبان ورځي و د ده پرتوک په باندې باسي، دا یې په هر کې نن لور ټویټ کړی چې مارشال نه ګورېښته، تنبانو شکست نه کشیده، او خود به خود به رضای خود کشیده. مطلب ما کشیدن تنبان است، یا به زور یا به رضا. دریشی ته کشیدیم، قصیت مفت است، لاپ و فتاق نزن. اونمو کسی که تو کرکر میگفتی، کرکر کرکر کر ده خانه تامد، کرکر کرکر ده قصر تامد، کرکر کرکر ده تا خانه طرف. دنن دی عداد شمار مطابق سیدی دی جناب پکور که سمره وسایل طالبانو نیولی دی چیف مارشال، دی واورو پړانګ، دی امریکانو ګوډاګای، دی سیایی و دی بلیکواټر جاسوس چې هر وخت به طالبان ننګول او امریکانو ته شهیدان ویلې. دی دوستم شپږپوړه قصر کې د طالبانو لاس ته ورغلي غنیمتونه، اته وجدانې تربیه شوي آسونه چې هر آس یې تاسو ته معلومات ده چې له 50,000 نه نیولې تر 100,000 قیمت لري. 12 ضد مرمۍ زرې موټر، 3,000 میله کلاشینکوفونه او M4 ټوپکې، 8 میله راکټ لانچرې، 116 روسي پیکاګانې، 14 میله داشکې، 28 ارادې سیمرغ موټر، 55 موټرسایکلونه، کر. دا د ده په کور کې، د ده په دې 13 پوړیزه ودانۍ کې دا غنیمت شوي دي. د ټول شبرغان حساب خو نو وادې ورېده، هغه ته به هغه کرکولیټر اخلي چې 1500 انسی لري په دې معمولي کرکولیټر، او په دې هغه باندې حسابونه نه کېږي. او یوه دانه دریشي د مارشالۍ، رښتیا
چې لدن یې ویستلې ده چې پرتوک سرای ته ویستلی دا هم د طالبانو لاس ته ورغلی او هغه طالب جان چې ده په قصر ننوتلی ده دا یې ته نیولي د نن په فتوحاتو باندې غږېږو د قندوز ولایت مکمل د طالبانو تر کنټرول لاندې فتح شو الحمدلله قراره قراری ده وحشي دښمن په ښار باندې بمبار کړی د خلکو دوکانونه عامه شتمنۍ بازارونه مارکیټونه یې بمبار کړي دي دا د یو دویمه خبره د قندوز هوایي میدان چې د طالبانو تر شدیدو ګزارونو لاندې ده سبا سهار چې تاسو چای مای چکی له خیره سره دلته به هم طالبان غمبر وي تخار ولایت مکمل د طالبانو تر کنټرول لاندې صرف هوایي میدان یې پاتې سي تیارې پرتې نسي وهلی بیا هلته تیارې چې ونیول شولې هغه له بارودو ډکو پارګې ورخوشې کړو کر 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 صحیح ده بلکم هغه خواته نن چې کوم ولایت پته سو روزګان نه روزګان نن کوم ولایت سهار فتح نیمروز نیمروز ولایت نیمروز ولایت الحمدلله فتح دومره ښه دی مونږ نه حساب غلطیږي او په بي پنجاو دو هغه څوک مه ډاروئ چې سینو پورې بارود تړي په بي پنجاو دو هغه لښکرې مه ډاروئ چې د باروتو لس ټنه باروتو د پاسه کینی او د همدغه امریکانو په بیسونو ورځي ورشئ د د طالبانو نه د سکاټ میلر نه طالبانو پوښتنه وکړئ هغه څوک چې د امریکا د درې لکه فوج د ناټو د شپږ لکه ځواکونو په موجودیت کې د باګرام په بیس باندې ملکوتي تکبیرونو نارې جیږولې هغه خلک له مرګه مه ویروئ هغه د امریکا له ټکنالوژۍ نه مه ویروئ بي پنجاو دو ښارونه ورانولی شي خلک وژلی شي خو د طالبانو ارادې نشي ماتولی که یې ماتولی شي امریکا په دې شل کالو کې څه ونه کړل امریکا په دې شلو کالو کې کوم وحشت نه دریغ کړی شاهین صاحب قاری صاحب ته لینک ور واچوه د ما خو واده ورېده انټرنیټ دا صرف لپټاپ ته مې انټرنیټ برابر کړی دی ورته راځه له خیره سره الحمدلله د ولس مینه د ولس امیدونه ټولو رسنیو ته بیا چیلنج ورکوم چې تاسو غداران یاستئ شل کاله مو د امریکا په میلیونونو ډالرو باندې دروغ ویلې خپل ایمانونه مو خرڅ کړ د امریکا په ټولو جرمونو باندې م پرده اچولې وه دغه د واورو پړانګانو نه مو راته اتلان جوړ کړي وو پرون هغه محقق چې د ټول سمت شمال د امنیت ډاډ خلکو ته ورکوه د ولسوالۍ نوم یې نشو اخیستلی چې دغلته د ما نفوظ ده او د دې امنیت ساتم ځکه زموږ هزاره ورونه په دې پوه دي چې طالبان د دوی د راتلونکي محافظان دي نه داسې خاینان چې په لکونو ډالرو باندې ځان ته د عیش او عشرت دپاره ودانۍ جوړوي رسنۍ هغه رسنۍ چې میلیونونه فالوور لري راشه اوس دا اوس عملا د مونږه لایف وګورئ لس زره کسان ورته ناست دي ولې ناست دي وجه یې څه ده په مونږ کې څه کمال ده دا د دې وجه نه چې دوی د طالبانو خبرې اوري د مجاهدینو خبرې اوري د خلکو درد اوري رسنیو ته د سینن نه نیولې تر دغه مزدرو رسنیو تلونیوز او شمشاد او اریانا او ټولو ته چیلنج ورکوو هر شپه د مونږ لایف له لس زرو نه تر پنځلس زره کسانو پورې شیر کوي با وجود د دې چې د رسنیو سانسور د زمونږ پیجونه ایډیانې څوک نه پرېږدي خو لله الحمد دغه خلکو په مرسته باندې یوازې سر د دې رسنیو په مقابل کې د فیسبوک او د انټرنیټ په مقابل کې همدا د خړې حجرې طالب درته وړال دی تاسو ریکارډونه یې در مات کړل لس زره کسان الحمدلله دا اوس عملا تاسو وګورئ څنګه چې زمونږ مجاهدینو په نظامي ډګر کې زمونږ سیاسیانو په سیاسي ډګر کې زمونږ د مطبوعاتو ملګرو په مطبوعاتي ډګر کې یو شانته فتوحات روان دي او ټولو چیلنج د همدغسې څنګه چې زمونږ سیاسیانو په سیاسي ډګر کې د امریکا شپېته کلن او پنځوس کلن ډیپلوماتان چیلنج کړل سیاسي ډګر یې تېنه وګټه د ټولې نړۍ له ډیپلوماتانو نه همداسې زمونږ نظامیانو زمونږ مجاهدینو په سنګر کې لله الحمد له دوی نه نظامي ډګر ګټلی د دوی ټولې دنیا جنرالان یې چیلنج کړل او دا جګړه یې ته الحمدلله تر خپل کنټرول لاندې راوسته
چې یو په بل پسې فتح ګورئ. همداسې په مطبوعاتو کې هغه څوک چې د یو 200 روپو پیکچ وس نه لري هغه په مطبوعاتو کې د نړۍ ټول چینلونه چیلنج کړل او فتح الحمدلله د هغوی ده. قاری صاحب راغلی ده، اول خو د نننی لایف کامیابه لایف تبریکی درته وایم قاری صاحب محترم، 10,000 کسان مونږ ګوري، ورپسې د ولایتونو د فتح تبریکی درته وایم. الله دې دا فتح همداسې ګړندۍ لري. الله پاک دې مونږ له غرور او تکبر نه وساتي. ستړی مشه قاری صاحب. السلام علیکم ورحمت الله. جنرال صاحب تاسو ته، شاهین صاحب ته، ټولو قدرمنو لیدونکو اوریدونکو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم. د الله رب العالمین نه رضا یو، الله دې مونږ نه رضا شي، او الله تعالی ته شکر ادا کوو. د الله تعالی حمد وایو، د الله ثنا وایو. ټول ثنا صفت هغه ذات لره دي چې خپلو مستضعفو او خپلو کمزورو بندگانو ته فتح ورکړه، هغوی ته بریا ورکړه، او د شیطان په لښکرو یې هغوی ته غلبه ورکړه. د دغې فتوحاتو مبارکي ټول ویاړلي ملت ته وړاندې کوو. هغه ملت چې دردونه یې وګالل، بمبارونه یې وګالل، شکنجې یې وګاللې، هر څه یې وګالل، او د امریکا راوړې دیموکراسۍ ته یې نه وویل، د لویدیځ څخه راغلي سیستم ته یې نه وویل، افغانانو ونه منلو، دا یوه لویه بریا ده. الحمدلله د اسلامي امارت مجاهدین پرمختګ کوي. یو څو خبرې چې ډېرې مهمې دي او د موږ ټول هیوادوالې باید واوري، دې ته متوجه واوسیږي. لومړۍ خبره دا ده چې زبون وهلی دشمن ډېر زیات تبلیغات او پروپاګند کوي، او دوی ته آخري هغه وسله، هغه څه چې ورپاتې دي، هغه تبلیغات، پروپاګند او دروغ دي. دوی د دروغو او د پروپاګند له طریقه غواړي چې د ولس اذهان مشوش کړي. هغه سیمې چې د اسلامي امارت مجاهدینو تلولکې لاندې راځي فتح کیږي، دوی غواړي هغه سیمو کې خلکو ته ډار ویره ورواچوي، ویره خپره کړي، ډار خپور کړي. په دې تړاو د اسلامي امارت رسمي اعلامیه زه تاسې ته وایم چې د نن ورځې د فتوحاتو اړونده اسلامي امارت مجاهدینو ته د تخار ولایت د فتح نه وروسته هدایات ورکړل شوي دي. اسلامي امارت تښتیدونکو عسکرو ته پیغام ورکوي چې د اسلامي امارت له مجاهدینو سره یو ځای شي او نور له هر ډول مزاحمت څخه لاس واخلي. په ولایت کې ټول دولتي کارمندان، د بیلابیلو ټولنو فعالان، خبریالان او نور مختلف قشرونه په آرام ژوند کولی شي. هیچ چاته کوم ډول تهدید متوجه نه دی. د اسلامي امارت مجاهدینو ته لارښوونه شوې چې د ښار امنیت به ټینګوي، د چا کورونو ته له ورتګ څخه به ډډه کوي، د هیچ چا له نیولو او ځورولو اجازه نشته، او مجاهدین به فقط په ښاري امنیت او نظامي کارونو بوخت وي. دا په اعلامیه کې هم دا وضاحت راغلی ده. مجاهدینو ته هدایات ورکړل شوي دي، هیچ چا ته اجازه نشته چې د چا کور ته ورشي، د چا د کور حریم مات کړي، هیڅ مجاهد ته اجازه نشته چې څوک وځوروي، چا ته ضرر ورکړي او یا په انتقام لاس پورې کړي. موږ د انتقام دپاره نه یو راغلي، موږ د وینو تویولو دپاره نه یو راغلي. دا فتوحات دا د الله نصرت نه، د دې ویاړلې ملت د مټو زور ده. موږ د چا نه انتقام نه اخلو، موږ د انتقام فکر نه لرو. موږ په دې خاوره کې د یو قوي اسلامي نظام، یو قوي افغانستان رامنځته کول غواړو. داسې افغانستان چې چاته محتاج نه وي، داسې افغانستان چې بیا بیا په دې خاوره څوک د تیری اراده ونه کوي، دې خاورې ته بیا څوک په کږو ونه ګوري. داسې افغانستان چې هلته افغاني او اسلامي ارزښتونه د هر څه نه لوړ وي. داسې افغانستان چې هغه د افغانستان خاوره وي. داسې افغانستان چې هغه د کوم هیواد امنیت نه ساتي. داسې افغانستان چې د نیویارک، واشنگتن، تهران، اسلام آباد
یا نور هیوادونو دی امنیت دی پار الت جنگ نکی دا سی افغانستان چی دا بدی هیچ هیواد دی امنیت پلومڑای کرخه کی نوی دا بنا دی واشنگتن دی امنیت پلومڑای کرخه کی وی نبا دی اروپا دی کم هیواد دی امنیت پلومڑای کرخه کی وی او نبا دی نڑای دی امنیت پلومڑای کرخه کی وی دا سی افغانستان چگو بسیا خودکفا افغانستان وی دی اسلامی امارت مجاہدینو تا هدایت شوی اغوی تا امر شوی چی یواز نظامی چارو سره کار ولری طول خلکو تا امن دا او دیموگ افغانان او دا ولس باید درخ کی پنڑی کی انقلابونا دی نظامونو بدلون باید دوی دی متعلیه لاندی ونیسی او دی اسلامی امارت دی خارونو فتح هم باید دی نظر نتیره کی پو سوریا کی پو یمن کی پو تونس کی پو الجزائر کی پو مصر کی پو عراق کی دی نړۍ پو نورو هیوادونو کی چی کل نظام بدلیگی دغا ډول لکه په افغانستان کی پجی بدلیگی سرا منست کیگی چور کیگی چپاول کیگی خارون ورانیگی دی خلکو عزتونو تلو لاستیریگی دی خلکو سرمایه لوټیږي پنځه ویش کاله مخکې چې کله کمونیستي رژیم ړنګ شو روسان د افغانستان نه ووتل هغه وخت به هم تاسې ته یاد وي څنګه حالت رامنځته شو ایا هغه وخت کې نیمروز ولایت دغه ډول فتح شوی و ایا هغه وخت کې کندوز دغه ډول فتح شوی و ایا هغه وخت کې سریپول دغه ډول فتح شوی و ایا هغه وخت کې تخار دغه ډول فتح شوی و ایا هغه وخت کې هلمند دغه ډول فتح شوی و نه قطعا دغه ډول نو افغانستان خارونه نه و فتح شوی کمونیستي رژیم ړنګ شو چپه شو هیواد چور شو هر چا ته به چې هر څه په لاس ورتلل چور شول الحمدلله اسلامي امارت په دې ویاړ لري په دې افتخار لري نن کندوز ولایت فتح شوی دی موږ ټول د کابل رژیم ته چیلنج ورکوو مزدور رسنیو ته چیلنج ورکوو چې را دې شي د کندوز ښار ته که د چا یو میخ ورک شوی وي هم موږ دوی ته چیلنج ورکوو یو میخ د چا ورک شوی وي د دوکان نه د یوې افغانۍ شی که د چا ورک شوی وي موږ یې مسؤوله یو موږ یې ذمهوار یو همداسې په نیمروز کې همداسې په سریپول کې همداسې په تخار کې مجاهدین چې څنګه خار ته ننوځي هلته د عامه شتمنیو د خلکو د ملکیتونو امنیت په خپله غاړه اخلي چا ته اجازه نه ورکول کیږي چې د چا نه یو میخ هم ویسي دا یو لوی امتیاز ده یو لوی نوښت ده چې اسلامي عمارت لري او بل مهم پیغام هغه موږ د کابل ادارې عسکرو ته ورکوو د کابل ادارې چارواکو ته وایو چې تاسې که د طالب سره جنگ کولی شئ ورشئ د طالب سره په ولسوالیو کې جنگ وکوئ په دښتو کې د طالب سره جنگ وکوئ لطفا په دې ملت زړه وسیزئ د دې ملت په سرمایه زړه وسیزئ او په ښارونو کې جنگ مه کوئ کله چې طالب د ښار دروازې ته ودرېږي بیا په دې خوار او په دې بیچاره ملت رحم وکوه بیا د خپله وسله په ځمکه کیږده یا د پښې سپکې که میدان هوایي اوس هم درته خلاص ده لاړ شه خپل مربوطه هیواد ته لاړ شه که اروپا ته ځې که امریکا ته ځې چې کوم هیواد طبیعت در سره ده هسې دې ویزه لګولې ده لاړ شه هغې خواته خو په دې ملت نور رحم وکړه د دې هیواد ښارونه مه ورانوئ د دې هیواد سرمایه مه تباه کوئ دغه هیوادوالو چې کوم شی ځان ته پیدا کړي دي هغه مه تباه کوئ دا به ستاسې دپاره بده شي دا ملت مو بیا نه معاف کوي بیا هم په واشنګټن او نیویارک کې هم نه معاف کوي بیا هم هلته هم نه پرېږدي که داسې دا فکر کوئ چې موږ به هلته وتښتو هلته به آرام عیش و عشرت کوو نه افغانستان کې داسې یو نظام نه ده راتلونکی چې تاسې بیا په واشنګټن او په نیویارک کې ناست یئ او د افغانستان مخالفین به یئ نه په افغانستان کې داسې یو نظام راتلونکی ده داسې یو نظام راتلونکی ده چې بیا به نیویارک او واشنگتن تا ته ځای نه درکوي
بیا به تا ته وایي چې ته ماته مهم نه یې، ستا اهمیت اوس ماته نشته. په دې باید ستاسې سر خلاص وي. د دې ملت دښمني مه کوئ. پرون امریکایي رسنیو راپور ورکړو چې جو بایډن امر کړی ده چې د بی 250 بریدونه دې په طالبانو وشي. په تیرو 24 ساعتونو کې په د بی 250 په بریدونو کې 15 طالبان هم نه دي شهیدان شوي، 15 طالبان نه دي شهیدان شوي په ټول افغانستان کې. خو په هلمند کې عامو خلکو ته ضرر رسولی ده، په قندوز کې رسولی ده، په نورو ولایتونو کې په عامو خلکو، د عامو خلکو په کورونو، په دوکانونو، په پانتون او په روغتونونو یې بریدونه کړي دي. دا وحشت د منلو نه ده، دا وحشت نور نشي تحمل کیدلی. موږ بیا هم د کابل ادارې چارواکو ته وایو چې راووځئ د ښارونو نه، د طالبانو سره په دښتو کې جنګ وکوئ، په ولسوالیو کې جنګ وکوئ، تاسې ته اجازه ده. خو کله چې طالب د ښار دروازه در ټکوي، بیا په د خپل ملت رحم وکوه، د ښار په منځ کې جګړه مه کوه، د ښار په منځ کې جنګ مه کوه، د دې ولس شتمني مه تباه کوه. په هلمند کې یو امریکایي ټامای ده چې هغه د هلمندیانو دشمن ده، هغه یو متعصب فاشست انسان ده، هغه د افغانانو سرسخت دشمن ده. هغه په ځای د دې چې د طالبانو سره په نادالي کې وجنګېږي، په ګرمسیر کې وجنګېږي، په سنګین کې وجنګېږي، په ناوه کې وجنګېږي، په ګریش کې وجنګېږي، په مساکلا کې وجنګېږي، هغه د هلمند د لشکرګاه په ښار کې دننه د طالب په نوم د ملت شتمنۍ لوټوي، د ملت شتمنۍ د خاورو سره خاورې کوي. دغه چوشک رودونکي ماشوم ته موږ وایو چې د دې ملت وینه به دغسې بې انتقامه در پاتې نه شي. تاریخ وګوره، په تاریخ کې ستا په څیر ګرګینان نور هم تیر شوي دي، په تاریخ کې ستا په څیر د افغانانو وینو زبېښونکي نور هم تیر شوي دي. خو انجام یې مه وګوره، د دې ملت دښمني مه کوه، د خوارو بېچاره هلمندیانو دښمني مه کوه، د دوی کورونه مه ورانوه، د دوی دوکانونه مه ورانوه. د بدخشان ولایت په اړه خبرې روانې دي، تخا د مزار شریف یا نور څومره ولایتونه چې دي چې د محاصرې لاندې دي، د ولس نه د موږ غوښتنه دا ده، د قومي سپینګیرو نه د موږ غوښتنه دا ده، د علماو نه د موږ غوښتنه دا ده چې تاسې ورشئ ولایتي ادارې ته ووایئ چې زه دې له جنګه نه منه کوم، خو په ښار کې جنګ مه کوه، ورشه طالب ته ور ووځه، یوه ولسوالۍ د جنګ دپاره ورسره وټاکه، یوه ولسوالۍ ترې ونیسه، بیا راشه سیده، بیا په ښار کې جنګ وکوه. دا موږ د ولسونو نه غوښتنه کوو چې د خپلې سرمایې غم د دوی په خپله وخوري، را ودي وځي. او طالب نور د کابل ادارې په دې تکتیک شاته کیدونکی نه ده چې ته به ښارونه بمباروي، طالب به له ښاره ووځي، ته به د خلکو شتمني تباه کوې، طالب به تا ته در پرېږدي. نه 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 نه، نور هغه وخت تیر ده. ته چې هر څه کوې ستا ټغر به ټولېږي. او دریمه خبره، د کابل ادارې عسکرو ته بیا موږ پیغام ورکوو، د اسلامي امارت د دعوت ارشاد کمیسون ملګري په هر ولایت کې، په هر ولسوالۍ کې ستاسې په خدمت کې دي. ای د کابل ادارې عسکره، تا که هر څومره ظلم کړی ده ته مه ډارېږه، تا که هر څه کړي ته مه ډارېږه، طالب د انتقام په فکر نه ده راغلی، طالب ستا نه انتقام نه اخلي. موږ که انتقام اخیستی، اوس به هم زرګونه ګوډاګیان وژلي وای، په سلګونه ولسوالۍ فتح شوې، څلور ولایتونه، بسته ولایتونه فتح شول. څوک دې ثابته کړي په مستند ډول چې موږ د انتقامي څوک وژلي وي؟ ثابته دې کړي نړیوالو رسنیو ته، موږ چیلنج ورکړو چې راشه سپین بولدک ته، څلور کسان خبریانان ناغلل، هغه ملي امنیت ونیول، ځکه هغوی حقایق معلومول، حقیقت یې معلومول، هغوی د حقیقت د معلومولو په پار راغلي وو. هغه دوی ونه شول زغملی، هغه دوی برداشت نه کړی شو. موږ ستانه د انتقام اخیستو فکر نه لرو، ته افغان یې،
تس ما وروری تس ما بدنی ستا دا کند بیا ما تا پاتی دا ستا دا یتیم بیا ما تا پاتی دا دا تامیان دیزان سر نبیایی دا فلبریتان دیزان سر نبیایی دا تامیان فلبریتان چی دی دا بحرانی ملمانه دی دی دوی خزا اولادون دلتا ندی دا ناسا ولی ملمانه تختی ستا یتیمان بیا ما تا پاتی دی ستا کند بیا ما تا پاتی دا بیا بستا کند یتیمان په دې ملت بوج وي. زه نه غواړم چې تا ووژنم، ته زما ورور یې. تا که زه وژلی وم، تا که زه په ټانګ پورې کش کړی یم، تا که زما سره ظلم کړی ده، تا که زما کور وران کړی ده، تا که زما د کور جاسوسي کړې ده، نن راشه پښیمانه شه، راشه د اسلامي عمارت د مجاهدینو سره یو ځای شه. هیڅ ډار مه کوه، هیڅ ویره مه کوه، هیڅ خوف مه کوه. د اسلامي عمارت غیږ تاته خلاصه ده. د اسلامي عمارت په رهبرۍ کې داسې خلک څوک نشته چې هغه به تا نه انتقام واخلي. نه، د انتقام فکر دې موږ سره نشته. موږ د انتقام په فکر نه یو راغلي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله د مکې مکرمې د فتح په مهال مکې مکرمې ته داخلیږي، عامه عفو اعلانوي، عامه عفو اعلانوي. هغه څوک هم معاف کوي، هغه چاته هم عفو کوي چې د ده د تره زړه را ایستلی و په خپلو غاښونو کې چې چلی و. هغه چاته هم عفو کوي چې د ده د تره مبارک سینه یې څیرلی وه. موږ تا ته عفو کړې ده، افغان عسکره، موږ تا ته معافي کړې ده، اسلامي عمارت تا ته عفو کړې ده. اوس هم ته چانس لرې. سرتنبګي مه کوه، په جګړه ټینګار مه کوه، او په دې سر خلاص کړه چې په دوو میاشتو کې 200 ولسوالۍ او 4 ولایتونه دا ولې فتح کیږي؟ معجزه څه ده؟ علت څه ده؟ علت دا ده چې دا 40 کاله په موږ سکاټ میلر حکومت کړی ده، په موږ نیکولسن حکومت کړی ده، په موږ آیکن بیری حکومت کړی ده، په موږ کرزی او اشرف غنی حکومت نه ده کړی. دا د کرزی او د اشرف غنی حکومت نه و، دا د امریکي جنرالانو نظام و. سکاټ میلر و چې د هیواد دفاع وزیر و، کله به په یوه ولایت کې و، کله بل ولایت کې و. وم لیدل چې کله د جګړې نه لاس وختو څه وشول، څه پیښ شول؟ هیڅ کومه معامله نشته، نه سیاسي معامله شته، نه د دولت په رهبرۍ کې کوم مشکل شته، نه د دولت په نظامیانو کې کومه ستونزه شته. دا ټول دروغ دي، ټول پروپاګند دي، او د شکست او د ماتې پټول دي. هیڅ شی نشته. د کابل فاسدي ادارې، د دفاع وزارت رهبری، جنرالان، هغه وحشي سرسخت د اسلام دشمنان، د هیواد دشمنان، د دفاع وزارت د نظام په رهبرۍ کې دي چې نور هیڅ بې کفایتي نشته. یوازې یو شی چې دوی د ماتې سره مخ کړل، هغه دا ده چې دلته دا نظام د امریکایانو په موږ 40 کاله حکومت کړی ده. کله چې امریکایانو د جنگ نه لاس واخیستو، جنرال هم معلوم شو، مرشال هم معلوم شو، د سیاسي چارو کارپوه هم معلوم شو، او خبریال مدني فعال هم معلوم شو. دا خلک امریکایانو پړسولي وو، د دوی نه امریکایانو بدماشان جوړ کړي وو. په دوی کې واقعیت کې څه نه وو. داسې نن د مارشال کول ولیدو، هغه مارشال چې 40 کاله د کابل ادارې نه باج واخیستو، 40 کاله د کرزی او د اشرف غنی نه باج واخیستو، داسې نن د هغې بنګله ولیده، یو څو موټر سایکل سپاره راغلل، مارشال نن ورک ده، د مارشال دریشیم پاتې شوه، هغه د مارشالۍ یونیفورم یې پاتې شو. دا خلک امریکا پړسولي وو. موږ مخکې ویلي وو چې دا خلک موږ پیژندلی دي، د دوی زور موږ لیدلی ده. دا خلک زور نه لري، دا امریکا پړسولي وو. د دوی نه امریکا بدماشان جوړ کړي وو، د دوی نه امریکا جنرالان، استادان، مارشالان، او د سیاسي چارو کارپوهان جوړ کړي وو. دوی سره دومره څه نه وو ورسره. مبین صاحب، لایف ډیر زیات ملګری ګوري، 10,000 کسان دي موږ لایف ګوري. یو څو مهم کسان، داسې کسان چې مهمې پوښتنې ولري، هغه راواخلی چې د هغوی پوښتنې ځواب کړو. سمه ده قاری صاحب محترم، مهرباني. ضیا صاحب پوښتنه وکړه، که صرف پوښتنه، نظر نه. ضیا، ضیا ورور، السلام علیکم. نشته ای؟ الله دې وساتي ضیا صاحب. محترم منصور اماراتی صاحب، مهربانی وکړئ، څوک چې نشه بیا دننه راځي. رحمت الله وبرکاتو. شاهین صاحب، تا قاری صاحب محترم، تا مبین صاحب، تا
ټول ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. له هر څه نه مخکې د فتوحاتو مبارکي درته هم خدای دې دا لړۍ همداسې روانه وساتي. له قاري صاحب نه مې دا یو سوال ده، قاري صاحب محترمه، د افغانستان خلک خو غربت داسې ځپلي چې تاسو خو خپله مینې ټول خلک وینئ، ډېرو خلکو زړه کې بزنه کې دا سوال ده چې امارات به کله داسې یو پلاوی ټاکي چې هغه د افغانستان اقتصاد ته کار وکړي؟ افغانستان خو خپله هېڅ شی نه لري، هېڅ شی، بس یو جوړ کالي د هر انسان په بدن کې دي، نور هېڅ اقتصادي درآمد موږ نه لرو. امارات به څه وخت داسې یو پلاوی ټاکي چې په کوم وخت کې به ټاکي چې هغه مثلا افغانستان ته اقتصادي کار وکړي او له خارج نه تجارتي کارونه هر څه روان سي، د افغانستان اقتصاد یو څه روش وکړي؟ مننه شاهین صاحب. خیر سلام وسته سوالم واخله قاری صاحب، سوالم واخله جواب یې وار وی دلاند سمه ده ورونه دی. بالکل محترم وروره، د اسلامی امارت د اقتصادي پالیسی الحمدلله اسلامی امارت اوس هم د نړۍ په مخ یوازینی هغه خوځښت دی، هغه حرکت دی چې هغه په څلور دیرشو ولایتونو کې نفوذ لري، او دا د څلور دیرشو ولایتونو د مجاهدینو مصارف د خپلو عایداتونه پوره کوي. تر اوسه پورې د امریکا او د ناټو قوتونو ثابته نه کړ چې د اسلامی امارت سره د چا د یوې افغانۍ مرسته کړې وي، او نه څوک کولی شي. په نړۍ کې داسې هیواد شته نه چې دا جرأت وکړي چې موږ سره د یو ډالر کومک وکړو. اسلامی امارت په خپل قوي اقتصادي پالیسۍ سره دا ټول عواید د خپل ځان نه پوره کوي، او د څلور دیرشو ولایتونو د جنگ دپاره اقتصادي بسیا خپل ځان بسیا ده. اسلامی امارت کې مهمه او اساسي شی چې په اسلامی امارت کې موجود د نظام په صف کې دیننه، هغه شفافیت نه، فساد نشته. په اسلامی امارت کې څوک فساد نشي کولای، څوک غلا نشي کولای، څوک پیسې نشي تختولای. د اسلامی امارت د ګمرکاتو، د مؤسساتو، یا د نورو نه چې کوم عواید راځي، هغه د اسلامی امارت دپاره کفایت کوي.